أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. نن درس کې ان شاء الله العزيز سورة اعراف پارہ نمبر 8 رکو نمبر 20 آیات نمبر 164 165 دو آیاتونه چې نو هغه به ویلې کېږي. د مخکې آیات کې چې نو هغه تیر شولو چې الله پیغمبر ته ورته وایي چې لا شریک له وبذلک امرت وانا اول المسلمین. زه چې نو هغه د ټول نه وړاندې فرماندار یم. اوس د دې آیات متعلق چې نو هغه لیکلي دي تفسیر خازن او معارف سے نو هغه دوانو ذکر کړي. وای چې حضور علیه الصلاۃ والسلام ته چې نو دا غرال ولید ابن مغیره او نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته ویلو چې تاسو ته نو هغه د چلو کوي چې دا کم جګړه او ستړي جوړ شوی د دې د ختمولو یو حل دی. هغه دا دی چې تاسو دا کم دین راوړی کم توحید مراوړی نو دا تاسو پرېږدئ او د دې کتا سوای چې په دې ګناه ملاويږي نو تاسو د دغه ګناه زجر نو هغه ذمہوار یم او تاسو د دې خبرې نه قرار شي. الله رب العزت د آیات راولې غلو قول اغیر الله ابغي ربه تو ورته وایي چې اې د الله نه ما سوا زجر نو هغه بل معبود بل رب چې نو هغه طلب کم وهو رب كل شيء سره د دې چې الله رب العزت د هر شي رب چې نو هغه الله پاک دی د هر شي پروردگار چې نو هغه یو الله دی. نو اوس هغه الله پرېږدم او د هغه نه ما سوا بل چې نو هغه رب ګورم. دویم دا چې کومه خبره کوي چې د الله نه ما سوا الله چې نو هغه تاسو ته کم طور طریقه را کړې دا پرېږدئ چې دا جنګ جګړې ختم شي او د دې که ثوابالي په ما باندې وي. نو الله وی دا خو د سره د عقل سره سمون خوري نه چې کار دی یو وکړي او د هغه سزا چې دی نو هغه دی بل ته میلاو شي. نو الله وی ولا تکسب کل نفس الا علیها. هر یو نفس چې کم کسب کوي بد عمل کوي نو د دغه بد عمل سزا به هم دغه نفس ته چې نو هغه میلاویږي. داسې نشي کېدی چې بد عمل چې نو هغه د زید وکړي او سزا چې نو هغه دی بکر ته میلاو شي. نه هر انسان ته به دغه د کړو متعلق چې نو هغه سزا میلاویږي. ولا تزر وازرة وزر اخرى او نشي اوچتول سو کوچتون کې پیټه د گناهونو چې نو هغه دبل دې نشي کېدی بلکې کم انسان چې څومره هم ښه عمل بد عمل کړی نو دې به دغه بد عمل په خپل جواب دی. حدیث مبارکه کې راځي یو پیر حضرت عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ چې نو هغه یو ځای باندې تیروتو التغم شیولو نو کم غم چې شو نو پای کې خلکو جړه کوله. نو حضرت عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ فرمایلو چې دا خلک جاړي نو په دې جړه سره خپل مړی ته تکلیف رسوي. ابو ملایکه چې نو هغه د غزه کې والو دې دغه خبره چې نو عائشہ رضی الله تعالی عنها ته ورسوله چې مور به عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ خدا سي وي چې دا کم کسان چې نو هغه په مړی باندې جړه کوي نو د دې سزا به چې نو هغه مړی ته چې نو تکلیف ملایږي. هغه ورته چې عبد الله ابن عمر ډیر لوی سړی دی ډیر متقی سړی دی ډیر نیک او پرهیزګار چې نو هغه سړی دی خو کله نا کله د انسان نه غلطي کېدی شي. نو دا غنه دلته دا غلطي کېږي چې دی وای چې د دې کسانو په جړه باندې مړی ته به تکلیف میلاویږي. ولی ځکه چې الله رب العزت واضح اعلان دی ولا تزر وازرة وزر اخرى چې د یو کس بوج د ګناه دا بل چاته چې نو هغه نشي ورکولی. اوس دې باندې یو ورکوټه شانته اشکال چې نو هغه واردېږي. هغه اشکال چې نو سوال دا دی چې حدیث مبارکه کې هم راځي الله رب العزت پیغمبر فرمای الدال علی الخير کفاعله
الدال علی الشر کفاعله، چا چې چاته د خیر چې نو هغه طریقې کار وښودلو د به د هغه په شان چې نو هغه اجر او ثواب میلاویږي. چا چاته چې نو هغه د بد لاره وښودله د بد لارې بنیادي کې ښودو نو دته به د هغې چې نو هغه سزا میلاویږي. او دغه شانتې صورت عنکبوت کې هم دی چې دوی په ورځ د قیامت باندې وليحملن اثقالهم ما اثقالهم، چې دوی په ورځ د قیامت باندې د خپل ګناهونو د بوج سره چې نو د دوی ګناهونه چې نو د نور خلکو د ګناهونو بوجونه به هم څوتي. نو د دې آیات د بل آیات سره هم ټکراو راځي او د حدیث مبارکه سره هم راځي. نو د هغې آسان حل چې نو هغه دا دی چې څوک چې نو هغه ګناه کوي نو د بل کس ګناه وبال به په کم صورت کې راځي. د دې دوه صورتونه دي. یو صورت دا دی چې دغه انسان به د هغه د ګناه سبب جوړ شوی وي او یا به چې نو هغه د ګناه سبب نه جوړ شوی. که چېرې یو انسان یو بني آدم د بل کس د ګناه سبب جوړ شو نو په دې چې کله د ګناه سبب جوړ شو د هغه چې څومره ګناه کوي نو د هغې ګناه کې باقاعده هغې هم سزا چې نو هغه دته به هم میلایږي. لکه مثلا اوس نو هغه یو سړی دی کرکټ میچ دی یا بل یو داسې تاسو شیز والی چې هغه عام طور باندې خلک یې کوي ټول، نو اوس په دغې کې د وخت زیاده په هغې کې د غیر محرم تصویرونه چې دی نو هغه راځي. اوس دا ټول شیزونه ګناه کارونه پکې کېږي. یو سړی دی د هغه ځان ته یوازې لګولی، اوس دغه سړی د دغه ګناه په خپله دی هغه چې نو ګناهګار دی. بل سړی دی د هغه چې نو هغه په شارع عام باندې لګولی، په چوک باندې لګولی، په دکان باندې لګولی، په دیره کې لګولی، په دیره کې ډیش ښودی دی. دا شیزونه یې کړي دي. اوس هر سړی راځي او دغه ګناه چې نو هغه کوي. نو کم کس چې د نورو خلکو د پاره د سبب جوړ شو نو دته به د په عمل نامه کې سوره چې د کسانو ګناهګاران شول د دغه ټولو هغه ګناه به د په عمل نامه کې هم لیکل کېږي. او دغه شانتي چې کم سړی سبب نه جوړ شوی، هر سړی په خپل تر باندې ځان له ګناه کړی دی، نو بیا به هر سړی د خپل ګناه چې نو هغه سزا واري. نو ځکه ولا تزر وازرة وزر اخرى. او هم دغه شانتي د نیکۍ کار دی. څوک چې د نیکۍ په کار کې د چا سبب جوړ شو، یو سړی په منځ راواړو، په تلاوت راواړو، په ذکر باندې راواړو، په بل نیک کار باندې راواړو، دغه انسان چې سوره اعمال صالحه کوي نو د دغه انسان به بګیږي نو هغه ثواب دغه ته په کې درجه په شان ثواب ملایږي. دغه په عمل کې به اس کمه ناراضي. لکه حضور علیه الصلاۃ والسلام د دې امت د ټولو نه لوی د انسانیت او چې نو لوی محسن هغه نبی علیه الصلاۃ والسلام دی. اوس چې کله نبی علیه الصلاۃ والسلام د تمام انسانیت د ټولو نه لوی محسن چې دی نو هغه نبی علیه الصلاۃ والسلام دی. نو نبی علیه الصلاۃ والسلام چې سوره خلکو ته دین ښودلی، خیرخواهي ښودلی، خلک دین طرف ته جاي نو هغه راویستی دی. اوس چې په دې دین باندې څومره خلک راځي نو په هغې ټولو اعمال صالحه کې جاي نو هغه نبی علیه الصلاۃ والسلام ته حصه رسي. بیا صحابه، بیا تابعین، بیا تبع تابعین، بیا د امت علما، بیا سوره چې هم نیکان خلک چا دي هم د قشان کړي هغه ته به قشانتې میلایږي. نو چې کم ځای کې سړی سبب جوړ شوی نو بیا به د هغه که د ګناه وي او که د ثواب وي هغه ته به د هغې کې باقاعده حصه میلایږي. کم ځای کې چې سبب نه جوړ شوی نو په هغه ځای کې بیا د ګناه وزر بوج په بل چا باندې نشي راتلی. لکه اوس هم اکثر بعضې خلک اکثر خبره کوي وایي راځه دا ګناه وکړه، دا کار وکړه، سګرټ وڅښه یا بل څه وکړه یا ګیره وخوره یا چې نو هغه راځه دا ډرامه وګوره، فلم وګوره، زه چې نو هغه دې ذمهوار یم. الله وایي نه داسې نشي کېدی، ته د خپل ګناه په خپله ذمهوار یې. ثم الى ربکم مرجعکم، بیا ستاسو رب طرف ته ستاسو واپس تلني، فینبئکم بما کنتم فیه تختلفون. نو تاسو چې دا کوم اختلاف په دې کې کولو الله به دغه نو هغه ټول خبر درکړي. وهو الذي جعلكم خلائف الارض، هغه الله هغه تاسو نو هغه جانشین جوړ کړی، نائبان جوړ کړی، خلیفګان جوړ کړی په ځمکه کې. ورفع بعضکم فوق بعض درجات، بعضو له په بعضو باندې چې دی نو هغه په درجه کې اوچتوالی ورکړی. اکثر د یو مور پلار په وایي یو چې دی نو هغه کچې بل غټي، یو تورې بل سپینې، یو چې دی نو هغه عقلمند بل چې دی نو هغه عقلي کار نه کوي. دغه شان معاشره کې یو غریب بل مالدار، یو چې نو هغه یو شانتي صلاحیت والی بل شانتي صلاحیت والی. الله رب العزت ولا په دې ټولو کې ځای نه ورکړي. خدای یا ساتي چې په دې ټولو کې هر سړی چې نو هغه په امتحان کې دی.
غریب چې نو هغه په غریبۍ کې په امتحان کې دی، مالدار په مالدارۍ کې په امتحان کې دی، تور په توروالی کې امتحان کې دی، سپین په سپینوالی کې چې نو هغه په امتحان کې دی، کچ چې نو هغه په خپل کچوالی کې په امتحان کې دی، غټ چې نو هغه په غټوالی کې په امتحان کې دی، هر سړی چې نو هغه په امتحان کې دی. نو الله وی دا مې د دې لپاره کړی لیبلوکم فیما آتاکم، الله چې د لاسه درکړي چې په دې کې تاسو وازمي چې تاسو څه کوئ، آیا د الله حکم د الله پیغمبر طریقه به کې پوره کوئ او کنه چې نو د الله د حکم او د الله د پیغمبر چې نو هغه طریقې مخالفت کوئ. ان ربک سریع العقاب، بېشک ستا رب چې نو هغه زر عذاب ورکوونکی دی. وزل چې نو الله پاک خو دومره خلکو سره مهلت ورکوي، تاخیر ورکوي. دې آیت کې الله پاک وایي چې نو هغه ان ربک سریع العقاب چې نو تفسیر مدارک کې چې نو هغه لیکلی نه وایي چې هغه هر هغه شی کل ما آتن قریب، هر هغه شی چې هغه را روان وي دا نږدې. لکه اکثر خلک کړه موږ په گاډي کې ناست یو، نو خلک وایي هغه ځای کم دی، وایي بس دقه دی رالو. نو هر کل ما آتن قریب، هر را روان شی چې نو نږدې دی. نو الله وایي د دوی د سزا ځکه چې کم انسان مړ شو، من مات فقط قامت قیامته، قیامت شروع شو، بد عمل کړي هغه سزا بخوري. نو ځکه وایي ان ربک سریع العقاب وانه لغفور رحیم، کم سړی چې نو ستا رب بخون کې هم ډېر دی، مهربانه هم دی، قانون مطابق دی چلیږي، خپل ځان چې نو هغې د الله د حکم پابند کړی، د حضور د طریقې پابند چې نو هغه ژوند تېروي، بیا چې کم کمی کوتاهي وشي الله رب العزت غفور رحیم دی، الله پاک ورته دغه وبخي. الله دې زموږ سره د رحم معامله وکړي. قول اوایا ورته پیغمبر غیر الله، آیا د الله نه ما سوا ابغیز ولټوم ربن بل یو ربو، وهو رب كل شيء، واغ رب دې د هر سیزو، ولا تکسب كل نفس، او نه کوي یو بد عمل الا علیها مگر په خپل ځان باندې، یعنی وبال په هغه باندې، ولا تزر وازره، او نه اوچوتې څوک چوتونکې وزرا پیټې اخرى د بل چا، ثم الى ربکم، بیا ستاسو رب طرف ته مرجعکم واپس تللی ستاسو، فینبئکم بس هغه به وښیي تاسو ته، خبر به درکړي تاسو ته، بما د هغه څه کنتم فیه تختلفون چې تاسو پای کې اختلاف کولو. وهو الذي، الله پاک هغه ذات دی، جعلکم چا چې جوړ کړی تاسو خلائف الارض، نائبان په ځمکه کې، ورفع بعضکم، او چت کړی دی بعضو لره فوق بعض په بعضو باندې درجات په درجو کې، لیبلوکم د پاره د دې چې وازمي تاسو لره فیما په هغه څه کې آتاکم چې درکړی دی تاسو ته. ان ربک، بېشک ستا رب سریع العقاب، زر عذاب ورکوونکی دی، و انه، او بېشک هغه الله لغفور بخون کے رحیم مہربان دے.